يزدي يا رالي دوري تغري وحتى يا كينا زي كينا ولي مانجر خذي نخري مانجر تجنيش تكينا زي ولي لا في وحتى يا موري خبرة دا وار خطر زمان ترب خطر دي بات قراني بان يا بات قراني كينا كينا مانجر تجنيش تكينا تجلس بدي ولي خيتك اللي ما نا اه يا خدایا پاکا لکه دوړو د خوم تاوی کې څه چل دی مری خو خبره تیر غډ وړ د پد کورانی کې کیږي بس وای دی کیږي بس ولی څوک مړ شو نا څوک مړ نه دی خو کی دی شي مړ شي وای په الیکشن کې ډاځي شو سا یا خزه په الیکشن کې خوټه دي ار وخت کې خوټه نم زیات خطرناک د توپ غزار را باندې شو کیږي بل را ته خایا یا خدایا پاکا نو ته ماته خبرو کنه زه به ال رو باسمه يا خزي من خو دیرش لکه روپے غشتے وی او قصا کچالو بدماشو گٹلا اس پڈا بنگی بدماش سرا سکو تا تا بماوی چ ارس پ زبر با نمو دے خلق لم کے سرا سبر چ زما دے نہ منل تا بدل دے خزی دے منل لو الا او دے کجوری او دے خزی دے منل دا خزی دے منل چپ پخل لا سسکی دا ما دا نے چپ نہ دیش لے کرتے ہتا پ زبر والے اللہ دے دا او چھ مخوری کا خبر نہیں زمانہ نے میک اپ نشتا دے مال یو جوڑا جامے والا مال دا او کا اگا زید را لو کھڑو تو اس تک تو اس کلے یو دے تو کلے بل دے تا کلے یو دے تا او سنا تا خو گور وگے کی کی نہ وا چل در بان شو گوزا تا بان دے نہ وے منو کی کی بخ دے سو اس پاگ سلخ جواب سور کو ماتر کو گور دے جواب دغنیشا سوال جواب ماتر نہیں شکی کی بس نو کی کی بدا وے خل کر اثر زیاتو کہ پیسے امران واغشت وے اوٹھے امران کو ہاں نو بس خدا کی خشت خبر نہیں دا څنګه مې خبرې کړې کوټه بو دا ول تمنډا کې خانه کې کوټه کې دن نه بند کړ تیارې او جواب ته ورکوا پیسو کې بیا تا بوځي ته یا لس زور مې شاته دې ما نشي بوتلو تا بوتلی شي ته خدا او خاون ځان او سره لاشه ول ته خدا یا په سر مې خولي روان دي په یو کې مې موري د دې خبرې حل پت کوانی په کار دي اوس په ډبنګي بدمعاش تر تکو نه تا خبره یا ځین تا زما منن کتا زما منن نن به سم دو د خزه په لالچ کې وي خزه غشتې وي ته پر خپل لګلاس کې دا الله دې دارا ما ته وي په خپل لګلاس کې په شان خپل دې الله خو په چپ کا بس کنه زه سره خبره کوم نور اشیا وي ته لګا چپ کا چې ما سره دا خد خبرې وکړي چې دا سوې خد پر ما خبره کلندري وکړه وسره اے ته ما ته دوه یې چې کچالو بدماش لا ټیکټ چا ور کړو خان ولا ور کړو کنه چا ولا ور کړو خان ولا ور کړو انا چې خان ولا ټیکټ ور کړو کنه نو دا غنه بیا چې الیکشن په یو صبح کې موږ غټلې یې شو کنه په پیسو څه کنه چې په اسن په یو انداز هم تنه شو غټلې بس خدي الله دې پکې خیر واچي زه خو بار ته هم نشم وتی کیږي بس بس اوس په برقه کې ګرځي دا هغه برقه په سره وا او چې ځخه دې ما نن نو اوس برقه کې ګرځا خو دې دې او چا باندې راځي دا څه خپل برقه کې تعال نو ورګې کرا مان چې بل راځي ما چل څه کړې اوس په دماده ګل په شانتي زی ته وای چې برقه کې ګرځا نو څه کوم څنګه مې خبرې کړې ولې ما وته چې لار چا د خان نه دیش لکه روپیا راوړه هغه بري جامې غوخته هغه بري سپلې غوخته هغه بري کریمان غوخته هغه ورځ دې نو غواړم به نه اوس دا غسان د مالدار کور را واده شي مو خیر مارو کر راغلی هغه مالدار کور دې ما ته معلوم خو ځلان د شوم ما زول را واسته دلته کې دا خانان په کور کې کېناسته الکانو دارا دوه سنگه پولیس سټیشن ته شکر لګولې کو نا او او خانو ایک نمبر کار روان پوزیشن سنگه دې انشاء الله پوزیشن پوزیشن خو بدما ضروري ایک نمبر خبرې ډیر شلکه روپې مې ول ور کړی دي بیا به څنګه نه ګټم اوس بس صرف د ریزلت انتظار کو بغیر د پیسو بس بس رنگ دې لکه انشاء الله ریزلت سلام علیکم وعلیکم السلام خان سنگه څه پوزیشن دی الحمدلله خان خیر خیریت دی بالکل بسدار ته وایا د ریزلت دا خبر راته کا ډیر غم دی را سره خان ریزلت خدا سي دي چې کو سرتي مراسم جستا وسول نه صدق وروسي نه نه صحیح خبره کوا ما خو پیسې ور کړې دي ساسي به تنه زه خو به خامہ خا کټم او ضرور به کټم خان خان ستا پیسې چې کمې دي هغه ډنډه ته پرې وته کچالو خانو کټلو تا به لا دا سو وې اجي بالکل دم دغه رزلټ راغی چې کچالو خان په 40000 لیټ باندې کټلا او استاد په پیټه کې صرف یو و دا سو وې ته به غمه شزازه سیدا اوس په معلومات کومه دارا ته وایې کنه
دا کلمہ کلی شو او دا جاله ډوب کلی شو دا ټول ریزلټ له تا تر آلل ویم خان ټول چې کم نه نو اغي خان لوټ ور کړی دی کچالو خان لا او تاسو ته جایو وټم نه لیکو و زکه شو زما کار زسې سلام علیکم وعلیکم السلام خان مون سره دان لیشه ویرا زمونږ پوزیشن هو پېټ نمبر وو خان دې ټیک وای مونږ سره دوکه شي ویلا ها پوزیشن هم سيو ارسم سيو پاسه داسې خبره ده پیسې مې پیسې لاړې ایا مې ایا لاړه او کچالو بدماش باندې ما بیلا داسې چل به وکړې که نه دا روپۍ ګل به داسې او په ډنګه ډولې مې راولې د غونډ فساد جړ دادي او ټوله دوکه ما سره ده کړې وه او زما پیسې هم والي دي زه به دته اوس خپل ځان ښیم لاشو ته سره به دله زه اوس ګورم چې دا پیسې زما پیسې داس مې کړې تا ته به زه خپل ځان ښیم د چاټا بدماش السلام علیکم خانو وعلیکم السلام ستا مخینه سوق درځي غر سره دغره ده او د تاس پامبم نه لوی سړی دی او پس د قانون مطابق بالکل مې دل را غرزولې دی ملا دی ولا ما تکله چاټو دی بدماشا نو تا ته خپه ته لګي چې ما سره تماچرا ولا چې دا ټول بدل را غرزو ما دا د تماچې کار نه دی حق نه یو دا تا نه هر کوره دل کړوي اوټو چې هر کوره بکار کوي تماچې ټوپک وسنه نه پس وک شوپ نه کوي اے خره ته پته لګي نن به زه ټول له خلکو له بز کار کوم که خیر خان ان شاء الله دا لاري کوسي سړکونه دا ټول ارث به جوړه هر کوره په کلی کې روزګار ورکې بیګیا تاسو په امري بهر کوته لګي ټول به زه لګو ما غم مکوا او تا ته خدا پته لګا چې ګیسونه بلونو سونه راغلي چا پس ودا چا پس اتا دا دا بلونه مخ ته خلکو نه کوي ها ما خابه د کوم زیاتو مې ته نه خیر مشا سلام علیکم ډیر ډیر مبارک شه به سلام نه کوم ډیر مننه ډیر مننه ډیر مننه لا دی ولا ما ته حق نه یو ها بس کینا خانو ټول د سو بیرم غي او لوی غو نه دی ملو لګولا د سو بیر طاقت ته ولي دا کنا خدایا پاکه تم لا حل کو پاس کړل دی خلک سړی نه سړی نه ګوري او اوټ ولا ور کوي اسه ګوريږي ایسم نه خانو ستا صفت می کو صفت کا وا زه په دې ځکه خوشاله کوم د صفت خبره نه ده د صفت کارونه بکې عوامو د باندې اتبال کړی دی ځان پیکا بیر پول به ولو کما خو چې غیرته مو وا چغه دته نه وامه چغه به دته داخله کو یو که کار د چاره ونه کنا د کوټې وزونه به باندې ماته یو ته پیغام شه پیغام شه وبشي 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 خدای نو چې سبا کیږي مور چې کیږي بس نو وی ول داسې خپې زبد زبد چاټوري بدماش شر کوم سو را پسې ګرځي پتورنی بیا څه چلی ولی نا تا خو چیکاری پسر کته بیا کوم غوروانی نو خوستا په غمونو کې ګرځم کنه یا خزینو زما په غم کې ته څنګه ګرځې غم بز کوم کو ته به ما غم کې زم چاټورو خو بیل کنه او کچالو ګټل او نو ورزم زه دا کچالو بدماشینم چې دا دې څنګه سړی با خدای پاک خو دی اولی دو نو لوی بالا دا تو څنګه لسته کې هغه تاسو وین ورزم چې تاسو سوال مینه ته تکومه چې بیلی چه بیا نه لې کته تل شل پیدا کړ چې هغه میرات مړ لې خپل کې وره مانډې ها څنګه دې خوخي خزینو تاته مې وی راته مې وی نه الله نه را جامور خانک په شان سر خوري کړ ته مې ویلو چې دې قصو کې مگر ځا الیکشن د مضبوط خلکو کار دی چې چا پس له شل ټوپک پک مار ګرځي پېښې جیدا دی وی مال خالي وی نو تطلې لکه د باد نستری خلیله چې کم دې نو ستا وبرازي پېښې او دا الیکشن خدای دې تبو برباد کی نو کوم داغه کسان د رنگونه کوي کنه او ما غ رنگونه کوي نا موبایل دې چل کومه خدای کنه چې دا بندوم اوسه په اوسه نمبر هم د ما خالي چاټول بشمل شه نمبر ورک خدای دې چل دې کنه چې ما خو خلکو له 1500 زر روپې ورکړي خو په دې خلکو دې روانه چې نو پیسې هم واغشته او اوټه چې نو کچارو بندماشته وګه تکا خو چل دې کنه خلک دومره لیوان یاندي چې تاله بوت په 1500 روپې درکې ا اګه دې مې نه زیاته کو تا راوړې ده بي بي خپل کې دې ور مونډلې پېښه دا په ماړه دا خاصه بس خدای کیږي بس تا ته خپل منځ کې جنگونه کوي مال
يا خوري دي عزتدار سړی دی او رازا چې ملو دې کوم سره سید الله خوشاله کزه بیمیر ورا خان کم زیری یخودی تو داسې تورا توشوی لکه چې مایل کرے د مولا دا خان دې کنه دی نه یو یلا دې به خو باسی دا خدا سے کای لکه چې تاوسته داسې را چودی سمې سمې نه دی ولستا سی پت میو کو اراچا حاجی پت بچې سمې نه دی ویلې بیمیر ورا دا خو په شکل کې تیار دماغ خواخه ته تلې شن گټلې دي او تاسو له بکارونو کې خدمت پای استا څه کوي هم خدمت خو به مې دی کنه دا دل راو چا ور کړی دي کوم انسان پستر ګوند چې د پخ دغه کې وټا چولې دا په پاکستان کې څونه مخلوق دی بیا په چا ساده کې څونه مخلوق دی په دې باندې ادبال کړی دي او دې پاس کړی دي خلصا هه بلې ما گټلې دا دا خو ما ته پته ده چې تا ګټلې ډېره چغه مو ډېرې چغه مو نوم به دې پرېږدي دا نوم نوم پرېږده که څه وي نو راته ووایه چې دا څه ډله کار وکړم ویم یار وره دې خوا راشه ولې خور یو ویم بیا الیکشن یې خو ګټلې دی که نه ویم داسې چلو که چې خوراک خو په ده نه لګي او د فصل دا خوره وتا چې په کاغې سره چې تا وده وکړه بېګې دا څه وایي دا ویو وې د باندې له خوراک کوا ما وی بیګم دونیم سیره چکم دی سیوان خوللې دي او دوه خربوزي خوللې دي د قانون مطابق اوس دوه د کوم فزوا سما ای به مې نه پي مخ پدې شرق تر کوم غوري مې نه خان من کې تاسو له ټونه در کړی ز سترګې مې بدلا وا د چې زته له کا کوم نو ته وایې نه پنګ مې پم چې ته د پریانو دا پټې نه ولاړ دی کنه نوم باندې نو ګټل شکر به چې انسانان اوټ درک دا بهغه مشه دا خورې زبر له کوم ځه ابم چې خیر زکات راځي نو کوند روندو لے ورک یا زکات هم تاسو تاسو اڅه پتا لري کوم دا سید الله ری خوشاله کا ز زل جوړي ز ز سید الله ری قدرمن کا الله ری خوشاله تاسو را پدرانه درا غورځي یو وی باسته زکات د پرت اسمامور له ګنده د دې خلکو نه پخپل نه زیات کیږي تاسو ته بدلی دیو دا خورې ا دا خدا چې زه له کوم کنه بیا په پخپل منزور شي ښه سید الله ری الله دې خوشاله آباد ساته ز زل جوړي ز سید الله رما ما بیا دا بچتا ته ګوره خو تا کنه مې په دې دند نه ماړې کم کنه نو ته کې را سره الله دې به خو باسه به اختیو زما خو د روپیا ګول خزه ما وای خزه ده ده دې به خو باسه غون زور دې پوزې ته ته به چدال ټو موټر نه چا سنگل را بار کړې کینا دغه تا را ظالمه ته خوانې لګه گزاره کوا دا زنا نه دي دې سره په شرافت او په عزت کې خبرې کې یار په عزت ځاله نو هم مګه تا غو دې کنه زو له کوم ګل کنه یار زو له ټول لا قوله هر چا له زو نو سو له کې هغه غونه خیر زکات پښتون هغه ته مونه ملامت کړه جو یار تاس مامر به مړ کومه اسب ولا کومه ځین زمانه منی خان یو خبره مې وره تاله یسو کوجری ته راځي هغه ته خو په عزت باندې ګورو د چه شبته او روړې ست پوته کې عزت کې به نه کوي په ایمان دا ده کې بیا د لسو کوټم د کې کوي بیغم شه بیغم شه یا یا مور یا غفط خورنیم بلاتیم تیر کنو سکارو چې دا کچالو خان لکتا تر اوسه پورې هغه راځل را بشي دی را بشي ته ولې نو کوم ستاپه غم ته اوس منډي وي ګرځي یا ته دا څه کوولو چې پیسې دخل کوی نه فوړلې یا لیکه
تاسو دا جو بغیر تپوز ما کور تر دن شوي پا دا دیش لکه روپیه ری والی او موبایل دم بند کړی دی دا چاټوري خان سړی دی نه نو تاسو ما سره څه کوي بس بدل شم کنه دا پردار سر کې خونه پړی سر دل پسټ کې واچو نه نه ستا سادر لسټ کې ماچو زه چیزو موري را پسې رستو کا موکا چوس مې غو راځي چې لازم نه راولو تا به څه چل کیږي یاله څنګه نه پرینې کې وخت مې نه یو دی هغه دې چې په دې کې څه وړي هغه ما زو کې وځه پر کوټه کې باندې څه پوښلو دی بارته ها دا خدای نه پېره نه خدای کا څه وړي هغه ماشي خدای وا سړی ونی سا نه ته څه ماشي وای دا را څوایا روپې ګنا دا تر اوسه خزوان را لې چې زما دیش نه کړو په پاپا دې خې تا کړو آی او برا وګرمه ما خان او ما په خوده دې دې قسم چې ما ټول خلکو له ورکړي دي اوس خدای دې ولا وباره ولي چې ستا په دې پیټې کې به اورنه دي ټول ما نه یو یو کس زما خبره وره زما خو هغه پیسې خو په صغیر سره په ګورو په دې کړی کې دا زما عیاب وتل زما یو نومو د چا ټوري په بش دا را توایا چې پیسې رو باسا دا به نور څه سره ګورم شابه وې مخان یقین په خوده یو کتی شل لکه می خلکو نه ورکړي دي او یو واته لکه روپې کول کی پرتیا په دې دل کم خو ما پرې دا واته لکه واته لکه واته لکه دا مو څه لکه درکړي دي زما خبره وره اوس ته سره داسې کار کوم څه خو هغه کوم نشتا چې نو ته نه ځاګه قبضه کما خو دې ستړي مشي په اندې خورې په اندې پرې د څه ګناره خور زه تا ته خور کارم وی الله دې به خو باسه نو ګیره بریټ نشته نو مای ګور دا ما نه خور په شان بنو در دا ما راتلی پا ها دا څه خبره ده خورې دې سړی ما سره ډیر غټه دوکه کړې ده په تمام کړی کې زما یو نمو د چاټوري بدمعش دې په شرمونی شرمونیم اوس پر ته یو کار والے کوم دې خو چې ما سره پیسې نشتا کوم تاسو نشتا تاسو نه لکه زه سوالم زما مو یو کار کوي بس څه کار دا څه کار به کوي چلار بشه او دا کچالو په ماش پا زما درې مخې نه خوا کې بس دا خانو زه تا له یو سلا در کوم ته ماته دوه یا کنه چې د خلکو دا زمير ته په پیسو باندې اخلي ها نن سبا ټول کار د پیسو دي چې د نشکولې ماته به ویرو ما سره پیسې لا زه د کلی یو خانم هر سړی به زما کار کو په بل چا کار کړی ته ما درې پته لګی چې تا پیسې په سره غونډه کړی دا خو په آیسو په پورتو دې راغونډه کړی دا خلکو زمير دې په غشت شکر دې چې نو نه غټلا او بس نور خبره ته لکم دا څه خبره چې زنانه ذاتي او دا څه زما دا کار بوکه کو اوم نکو نو بیا مخنی ځه نه ځه تاسو په دې کې چاجو باندې مسو مړه کدی راځه کچالو بدمعش مالې دې لري غونډه میرګاډي عمر دې هغه له کله پوکي امر پر کې نشي چې بل وطن کې پروت دي میرګاډي نو کو سنداره خو زما دا کار به کوي زمانم پیسې غشتي دي سو ډېر شلګه اډه لري چې ما وها زم یو سلا در کوم بیا چې کله الیکشن تو دی کنا هشتا غړ غړ برې تر یک دا تا تا زار دا څه چوکړې دي ته خو دا ځکه کار ته به پټ غره ته پاتې شې دا له څه کوټ در کې څه زبست زبست نه خوري ته به هغه مشه بس چې بیا سره څه کې بس بس تا کارو کوم دا چې زال دې به ستو باسي نو څه ګورې زنانه را پسې را وستا وای کچالو خان پاس کې دل دې نصیب نشو او سیرا دې نصیب نشولا دا سیرا بل تاسو په خبر باندې جوما دا غوړې تعالی ظالم تا ته چا ویو چې اتحاد کوا دا خان پوټونو باندې پاش ویلو بیا دې خلکو سره اتحاد کولو دا راځه هاي بهم په الیکشن کې دوه نستو مان شي ویني چې پچمن کې ودو شي ویني اره نه داس کې بهم د کلی خلک خو پریدا چې سارو يم نن په جندل کو چېلې دې دوه دې دوه راغلي را دا ول دې دوه نستو مان شي واستل شي ویني چې دا دیوته دي داس تو مان شي ویني دې کم سړی چې غلط کال کینو دا به انجام یو څه چل په شي ویني چل په داس شي ویني چې دوه ټونه غشتي دي د خان په نوم باندې او بیا چې اتحاد کړی دي بس د کلی خلک پیدا غون شو او بس مړ یې کړ
يلا دي بيخ منيا تو باس يا خدا زهكار دي بيچ غاسة تلي يا سري يا داوالي داخو يا خدي كارشو سو تاتي چل دي چه مر دا کلی خلقو کا ها؟ ها؟ او من بي چاتوري خان لا يوشو پیشوی چه دا من مر کا سو؟ ا ا